سلامونه د نن خبره ننی باسه ستړي مشي قدرمنو لیدونکو خو غوړیدونکو لکه څنګه چې تاسو په جریان کې اسي په ننګرهار ولایت کې د افغانانو د ترویج لپاره عمومي کمپاین پیل شوې ده. دا چې دغه کمپاین څومره بریالی ده، ولایتي اداره په وروستي کمپاین کې څومره جدي ده، تر اوسه دغه کمپاین په وړاندې خنډونه شته او که نه شته، او دا کمپاین لا څومره په کوم شکل یا په کومې همکارۍ یا ولس په کوم ډول همکارۍ سره کېدلی شي لا بریالی شي، او د خلکو شکایتونه چې په کومو برخو کې دي هغوی ته د ولایتي ادارې ځواب څه دی؟ د نن خبره ننی بحث ته مو د ننګرهار ولایت قدرمن مرستیال ښاغلی تمیم عارف مومند صاحب رابللی دی. مومند صاحب ستړي مشئ، په خیر علی. مننه، سلامت شي. مننه چې موږ ته مو وخت راکړو ستو تر علی، او زموږ د موږ سره چې کوم پوښتنې د لیدونکو اوریدونکو شریک شوي هغه ځواب وایي. لومړی هم د دغه کمپاین په اړه معلومات ورکوي چې څنګه روان دی، څومره جدي استئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه نیکی هیلې تاسو ته او ستاسو له طریقه د انعکاس تلویزیون درنو لیدونکو ته. بله شکه د افغانیو ترویج اوسنۍ موضوع نه ده، د ډېر پخوا راهیسې متاسفانه زموږ ستاسې په افغانستان کې ډېری سرحدي مناطق د دغه سرخوږي سره مخ دي، او د وخت چارواکو او اړوند اداراتو وخت په وخت هڅه کړې، کوشش کړې چې تر څو وکولی شي د دې مخنیوی وکړي د کلدارې، او په مقابل کې چې افغانۍ دي زموږ ستاسې ملي هویت ثابتوي، زموږ ستاسې د ملي هویت مهمه برخه ده، هغه باید په هماغه اصولي شکل باندې په بازار کې مروج شي. بل تشکر. دا کمپاین څومره بریالی ده تر اوسه؟ کمپاین خو تاثیرات یې تاسې هم ګورئ، موږ لومړی د خپل ځانه پایل کړه، البته د کمپاین پایل مو له ځانه وکړو، خو د مشورو پایل مخکې له دې شوی و. موږ اړونده ارګانونو سره، مختلفو شعباتو سره، اصنافو سره، صرافانو سره، د بانکونو مسؤلینو سره ناستې مو کړي، مشورې مو کړي دي، او د مشورو په پای کې اړینه دا وه چې باید یو منظم کمپاین هم ترسره شي تر څو عامه پوهاوی وشي. البته زه د دې افغانیو په هکله د عامه پوهاوي په اړه داسې ډېر موافق نه یم، ځکه چې هر افغان باید په دې باندې پوه شي او وپوهېږي چې افغانۍ زموږ ملي کرنسي ده، زموږ ملي هویت برخه ده، او دا باید موږ په خپل وطن کې ترویج کړو او استعمال کړو. بل نو فلهذا موږ هم وپتله تر څو وکولی شو چې مختلف اقشار راغونډ کړو، د مختلف اقشارو په دې باندې ناستې وکړو تر څو لرې او وروسته پاتې ساحو ته چې دا غږ نه رسیږي، د ولایتي ادارې ژمنتیا او غږ دوی ته هم ورسیږي، تر څو کولی شي چې د افغانۍ په دودولو کې هر افغان او هر وګړی له موږ سره ونډه واخلي. بل که د اقشارو خبره کېږي، لومړی هم پلورونکي مخ ته راځي او بیا خریدار هم مخ ته راځي. د پلورونکو سره څومره خبرې شوي که دا سوداګر دی، که دا پرچون پلورونکی دی، که دا بیلابیل هټیوال دی؟ لکه څنګه چې ما مخکې اشاره وکړله، موږ د مختلفو صنفونو مشرانو سره، د سوداګرو سره، د صنعت او سوداګرۍ خونې سره، د اتاق تجارت خونې سره، او همداراز مختلفو صرافانو سره ناستې مو کړي، مشورې مو کړي. له نیکه مرغه اوس یو ښه فرصت دی، یو طلایي فرصت دی، د دې په خاطر چې افغانۍ تاسې به ګورئ د ډېر وخت کېږي خپل ارزش یې ډېر ثابته ساتلی دی، او همدغه اقشار د کلدارې په استعمال ډېر زیات متضرره شوي دي. دوی هم دا حقیقت تر کړی دی که تاسې وګورئ دغه د تغییر نرخ یا ریټ چې کوم یو دی، د افغانیو پرتله په کلداره کې ډېر زیات راغلی دی. پاکستان خپله د یو اقتصادي بحران سره مخ دی، او دغه بحران په ټولو ملي منابعو د پاکستان باندې تاثیر کړی، د هغې جملې نه دوی کرنسي ده. نو زموږ سوداګر ډېر زیات متضرره شوي دي، او ټول خوشبینه دي، او لیوالتیا یې ښودلې، ژمنتیا یې ښودلې چې د دې په دودولو په کارولو کې به اړینه مرسته کوي. بلې، چې کله هم په ننګرهار کې د افغانۍ د ترویج کمپاین شروع شوی دی، نو له یوې ستونزې نه یوې ستونزې سره مخ شوی دی، بېرته دا کمپاین ډول پت شوی او بالاخره ودرېدلی دی. دا ځل که سیاسي ستونزه رامنځته کېږي یا داسې بل کوم مشکل چې خنډ راپیدا کېږي چې د دغې کمپاین مخه نیسي، څومره چمتووالی لرئ؟ افغانۍ دودولو کې
ولې باید خبرګون را مختشي او ولې باید د یو چالش سره مخ شو؟ بله البته یګانه خبرګون چې ور سره مخ کیګو هغه د خلکو نظریات دي، د خلکو فکرونه دي، قابل د قدر دي، هر سړی د خپل آن ده یو نظر شریکوي. خلنه کمرغه په دې ورستیو کې چې دا کمپاین پیل شوه ده، من هم ډېرې نظریات او وړاندیزونه د خلکو ترلاسه کړی دي. هغه نظریات او وړاندیزونه چې موږ د خلکو ترلاسه کړی، موږ په ډېرو برنامو کې دا پلي کړی دي او یې د کار لاندې لرو. نو طبعاً خبرګون همداوي چې خلک مختلف نظریات لري، عکس العمل داوي چې دا نه بندیږي، باید د دې په مقابل کې نرخونه کنټرول شي، باید د دې په مقابل کې بازار کنټرول شي، پرته له شکه دغه ټول مراحل په نظر کې نیول شي. بله یو څه چې ستاسي د ولایتي ادارې په فیسبوک باندې چې کلم ستاسي د کالدار د بندولو یا د باندې ترویج کمپاین عکسونه پورته کیږي، خبر پورته کیږي د خلکو خبرګونونو کې، چې موږ ګورو هغه دا وشي په خوست کې دا کمپاین برایله د ننګرهار ولایتي ادارم باید د خوست په تقریر داړه شي. په خوست کې کوڅه په کوڅه یا سرک په سرک اډه په اډه موظف کمیشن ګرځي، چا سره کالدار یې وسره بدلی. د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ پر مهال چې په چا بجب کې کالدار ګیر شاغه وي مجرم و. ولې دومره دا مسله جدي کیږي؟ نه که دومره اشد اړتیا وي یا داسې عمل کیږي چې د پاکستان اداره وایي چې په کومو سیمو کې کالدار شریکي زموږ نسبي یو ډول دغه سیمه تر حاکمیت لاندې ده او یا نفوذ لاندې ده یا موږ د نسبي حاکمیت سیمې ګڼلی شو، ولې دا مسله به هغومره جدي نه نیول کیږي؟ ګوري دا خزیره ده، خه خبر ده چې په خوست کې دا کمپاین پایل شوه. هله مو دا چې په ټولو هغه ولایتو کې چې د کلدار ترویج زیاتې باید اړوند اقدامات ترسره کړي. بله د ټولو ولایتو او د ټولو سیمو ساختار یو ډول نه ده. بله په یو ځای کې یو ساختار خنتیجه ور کوي، په بل ځای کې بل ساختار خنتیجه ور کوي. که تاسو وګورئ په ننګرهار کې نفوس به حد زیات دی. بله دلته د خلکو تګ را تک ډیر زیات دی، دا یو ترانزیتي ساحه ده. بله دلته د مهاجرینو را تک مشته کېدل دا یو بله معضله ده. د ولسوالیو څخه د خلکو را تک نو نفوس به حد زیات دی. که چیرې موږ مختلف چیک پوینټونه جوړ کړو، په مختلفو چیک پوینټونو کې د خلکو تالاشي پایل کړو، تاسو فکر نه کوئ چې موږ خلکو لپاره یو بل سردردی او یو بل سرخوږی ایجاد کړی دی؟ نو لازمه دا ده چې په دې کې موږ سره لکه څنګه چې مخکې تاکید وکړو، بیا تاکید کوم، بیا تاکید کوم، بیا تاکید کوم چې هر فرد ونډه ډېره مهمه ده. هر سړی دی د ځان نه پایل کی، که کمپاین دی، که د افغانیو ترویج دی، او که د ده لپاره په دې برخه کې هر څومره پیغامونه تکثیرولی شي یا شریکولی شي، دا ډېره مهمه موضوع ده. دویمه موضوع هغه خبره چې تاسو د پاکستان په هکله وکړه او د هغوی د ادعا په هکله وکړه، په دې اړه باندې موږ رسمي څه نه لرو. موږ او تاسو خپل حدودات لرو، خپل د حریت اجزا لرو، لکه څنګه چې موږ او تاسو ملي سرود ته درناوی لرو، ملي بیرغ ته درناوی لرو، په عیني شکل باید خپلو افغانیو ته د افغاني ترویج لپاره هم درناوی ولرو، او په عیني شکل په ټول افغانستان کې باید دا پلی شي. په دې کې هدف دا نشي ولې دومره جدي نه نیول کیږي؟ زه افغان ما، زه د ننګرهار ما، د افغانستان د خاورې ما، جب کې پاکستان په پرته ده، جب کې د پاکستان دکان کې په پاکستان په پرته ده، د مامور او د عادي کس ټول په جب کې پاکستان په پرته ده. ولې چې دا جدي ونیول شي هدا پختنه ول جدید نیول کیږي؟ دا که دا جرم هم دی، جدی نور څنګه وی جدی همدا ته چې منګه فایل کړه دی، تاسو فایل وکي. بله من خلکو ته دا تبلیغات کوو، من خلک را غواړو، من خلکو ته د خلکو ادعاوی په ځان باندې اخلو، ګوا کې دا فقط زمنګ فردي مسولیت دی او یاد دی دو دول تنها د دولت مسولیت دی، بلکې دا د هر چا مسولیت دی. په دې باندې خبرګونونه خودل شوی دی، په خو هم شکایت شیو، کمیسونونه ټاکل شیو، په کمیسونونو باندې خلکو نیو کې درلودلې، فلهذا دا ځل شیوا بدله ده. بله مشخص کمیسون د دې لپاره نه دی ټاکل شوی. موږ هغه لړۍ تم راځو ترسو وکول شو جدي او مشخص نیټا وټاکل شي. موږ چون په هیڅ دولت هم د رعایت هم د خلکو د ګټې او د تاوان فکر هم موږ سره اوسي. همدغه لړۍ ده چې موږ پیل کړی ده، دا به تر یو وخته پورې ادامه لري. لکه څنګه چې قدرمن والي صاحب
هغه ورس په لوی غونډه کې په خپل خبرو کې ویل چې یو ځل بیا منګو تاسو را غونډي گو یو مشخص نیټه نه چې د نوی مالی کال پایلې هدف دا غینه به سره بیا را غونډي گو منګ بیا جدي خبرګون خایو ځکه دې کې زموږ ساس ډیره ولسونو سرمایه گزاریان کړی دي پیسې لري لزان سره دوی تم باید یو فرصت ورکړل شو هغه هوډ او اراده باید معلوم شي نو لنی کمرغه هغه راپور او یا هغه فیدبیک چې موږ د مختلف اقشار او مخصوصا د سوداګر څخه تر لاسه کړی دی هغه هم نور تنگ راغلی دي او اوس ښه موقع ده چې د دغې څخه ګټه نه واخیستل شي. بل تشکر. یو څه چې د خلکو وړاندیزونه دي هغه دا دی چې له وړاندې باید ولایتي ادارې یو ضرب الاجل ټاکلی وی او لسته باید یو موده ټاکلې معیار ټاکلی وی چې تر دغه مودې پورې باید که چا سره په کور کې کالداري وي په جب کې کالداري وي یا هم سرمایه په کالدارو ځان ته خوندي کړي وي ساتلې وي تر دغې نیټې پورې په افغانۍ بدله کړي داسې یو نیټه ورته که ټاکل شوې وخت نه راتله دی معلومه ده لکه څنګه چې موږ درته ویلي والي صاحب هدایت دا و چې د جدي د پایل څخه چې راتلونکي ونی ده همدغه ضرب الاجل ټاکل شوی دی او د ضرب الاجل تر څنګ تاسې رئیس صاحب د امنیت تعهدات تاسې رئیس صاحب د قمندان د امنیت تعهدات په دې اړه باندې ولیدل چې هغوی په دې کې جدي دي او په عین شکل ولایت مقام هم په دې برخه کې جدي دی خو زموږ هیله دا ده چې ولې همیشه موږ او تاسې زور نه کار واخلو ولې همیشه د کوتک نه کار واخلو چې یو قانوني کار د پلي کولو په خاطر باندې بیا زور او جبر او دغه ته اړ شو نو هیله مو دا ده چې هر سړی د ځان سره ټاکلې نیټه وټاکي چې زه د دې لپاره تبلیغ کوم تاسې ورته تبلیغات کوئ نو ولې د خپل ځانه پیل نه کړو دا اوس ما تا لپاره همدغه لحظه همدا ګړۍ د پای نیټه ده بس هر د همدې لحظې نه باید هر سړی د ځان سره دا تعهد وکړي دا تصمیم ونیسي چې موږ نور دا نه کارو پاتې شو د بازار کنټرول د بازار نرخنامو کنټرول هغه زموږ مکلفیت دی زموږ د ښاروالۍ مکلفیت دی د ترانسپورټ مکلفیت دی هغوی ته مو اړوند دندې سپارلې دي او هغوی به په خپله برخه کې اجرات کوي او هغوی به سرغړوونکو سره بیا قانوني چلند کوي څومره مطمئن یې چې کوم څه مو چې ویلي دي یا ولایتي ادارې کوم څه ولسته بیان کړي دي دا به تر جدي میاشې پورې دا تطبیقیږي یا به هم د ترانسپورټ کرایې چې دي ستاسې په خبرونو کې داسې ویل شول چې د کوم ځای پورې سل کلدارې کرایې هغه د څلویو افغانۍ کرایه وټاکل شوه همداسې نرخنامې اوس نیم په نیمه سره برابر دي یوه افغانۍ دوه کلدارې کېږي څومره مطمئنه سئ چې دا انډول به وساتل شي یا به دوکاندار همدا اوس ځینې شکایتونه دا شته چې کوم څه په سل کلدارې دي پنځوس افغانۍ څوک نه اخلي دا وړې پیسې دا پیسې نه کوي دا په باید شپېته افغانۍ ماته راکوي دغه انډول دا کنټرول ډېر سخت نه دی که کېږي کومې لارې شوي شته مننه ستاسو خبرې څو جزه لري یو خو دا چې افغانۍ د کلدارې نرخ دوه چنده شوی ده یو خو دا واضح حساب دی دا تشویش باید نه د ولس سره یې نه د موټروان سره یې نه د دوکاندار سره یې دا واضح حساب دی د سلو کلدارو سلویخ افغانیو خبره مو کړله سلویخ افغانۍ د دې په خاطر چې د ولسونو ګټې هم باید خوندي وساتل شي موږ ټولو ښاروالیو ته چې په ولسوالیو کې دي په مرکز کې ښاروالي ده همدا هدایت مور رسولی دی چې د افغانیو باندې نرخونه دوامداره شکل باندې باید توضیح شي او کنټرول شي که یو جنس نرخ 500 افغانۍ وي یو افغانۍ په د پاسه قابل د تحمل نه ده ولسونه باید متضرر نشي هغه 500 افغانۍ باندې معامله شي په عین وخت کې که هر هغه څوک په مقابل کې کلدارې راوړي او د کلدارو نه استفاده کوي اول خو ژمنتیا او تعهد او قانون دا دی چې باید ترې وانخیستل شي چون په بازار او مارکیټ کې اوس ډېره زیاته تکثیر شوې ده راکړه ورکړه ټوله په هغې کې ده کلدارې ځکه زموږ بیس چې دی د کرنسۍ هغه باید افغانۍ وټاکل شي نه دا چې کلدارې اوس خو اوسه پورې قضیه سرچپه وه موږ عین ژمنتیا د ډاکټر صاحبانو د اتحادیې څخه واخیستله هغه ډاکټر صاحبانو موږ سره ژمنه وکړله چې زموږ فیس که احیانا 200 افغانۍ وي د ولسونو د ګټې په خاطر باندې موږ دوی ته دغه یو تخفیف په شکل کې یو نیم سل افغانۍ د دوی څخه اخلو د دې په خاطر چې د هغوی ګټې خوندي اوسي دلته هدف د کلدارې ترویج دا نه دی چې ګواکې د پاکستان دولت دلته نفوس لري او هغه کوم خبرې ته ټکي ته چې تاسو اشاره وکړل او د هغې نه ګټه اخیستل کېږي بلکې دلته د ګټو د خوندیتوب خبره ده هر هغه چاته چې په کومه کرنسي کې ګټه وي
دا غینه استفاده کوي. نو فلهذا من بیس کرنسی د همدې په خاطر وایي چې افغانۍ د افغانۍ په مقابل کې نور هر کرنسی ته نرخ ټاکل کیږي، افغانۍ باید معیار وټاکل شي، نه دا چې بل کرنسی معیار وي او افغانۍ ورته تبادله شي. د کوچنیو پیسو تبادلې موضوع ده، دا موږ د بانکونو سره په کراتو شریکه کړي، حتی جدي هدایات ورته شوي دي، او که هر څوک هر بانک په دې باندې ونیول شو او یا شکایت ترې راغلو، ټول ورسولونه موږ غوښتنه ده چې په هر بانک کې دوی سره دا سوال وي چې لس افغانۍ ورته پاته افغانۍ حسابېږي او یا په کم نرخ باندې. البته د غټو د وړو پیسو خبره ده، که پنځه یا زرګون وروړي وایي چې دا باید ونوس، دا جرم دی مطلق. هر بانک چې ونیول شو، د والي صاحب وروستی دریز دا ده چې هغه بانک به بندېږي، دروازې به تړل کیږي، او په عین شکل کې د افغانستان بانک خپل شمیرې نشر کړي دي، شریکې کړي دي، بیا هم که ضرورت وي ولسونه کولی شي هماغه عند الموقع د هماغه بانک نه دي زنګ ووهي، د افغانستان بانک اتومات اجرات کوي او دغه تشویش باید رفع وسي. په بازار کې د کوچنیو یا وړو مایده پیسو کمخت یا نشتون باید هیڅ بهانه ونه ګرځي. د افغانستان بانک کافی امکانات لري، کافی مقدار سره وړې پیسې لري، او هغوی وخت نا وخت کوشش کوي چې په بازار کې تکثیر کړي د صرافانو سره، او عین شکل صرافانو ته هم ویل شوي دي چې نور باید دا توپیري چلن ونه شي. یو بله موضوع چې د ولسونو سره سوال وي، هغه د هغه پیسو ده چې ډېرې زیاتې زړې شوي وي او یا نږدې دې ته وي چې باید بیخي ناچله شي. په هغې کې موږ د بانکونو سره، د صرافیو سره، د افغانستان بانک سره خبره کړې ده، کولی شي چې دوی د صرافیو سره، د شخصي بانکونو سره شریکې کړي، هغه پیسې بیرته د افغانستان بانک ترې اخلي. بل تشکر. یو بله خبره چې کېږي، صرافۍ د یاد کړي مامن صاحب، ځینې خلک داسې نظر کوي چې تر څو چې دا صرافۍ بندې نه شي، دا د کلدارو معامله باندې هغسې روانه اوسي. دلته اوس هره کوڅه، هر دوکان مخ صرافۍ ده، پرته له شکه دا خپله یو تشویش دی، یو چالش دی. موږ د صرافانو د اتحادیې سره غږېدلي یو، په پایل کې موږ د دغه کمپاین د پرمخ بیولو په خاطر باندې هرگز نه غواړو چې زموږ ستاسې دوکانداران، زموږ ستاسې هیوادوال متضرره شي. دوی هر یو د خپل فامیل لپاره یو حلال روزي یا حلال نفقې د ګټلو په خاطر راوتي دي. د صرافۍ اتحادیې سره خبره دا شوې ده او ژمنه ترې دا ترلاسه شوې ده چې دا ټول به راغونډېږي، دوی به یو منظم مارکیټ کې ځای پر ځای کیږي، او د دوی جوازونه به قتل کیږي، او جوازونه باید دوی ټول واخلي. هر هغه څوک چې راکړه ورکړه کوي د صرافۍ په شکل باندې، هغوی باید قانوني مجوز ولري. نو ژمنه دا شوې ده او تاکید او کوشش په همده باندې ده چې دا خلک باید راغونډ شي او په یو منظم مارکیټ کې په قانوني شکل باندې دوی خپل کړنه ترسره کړي. تشکر، مننه. بل وړاندیز د خلکو دا دی چې کله هم پر تورخم باندې فرضي کرښې نه خلک راوړي او په جب کې کلداري عملته باید تبادله شي، ننګرهار ساحې ته باید داخلې نه شي. هلته داسې څه پلان شته د دغسې راتلونکي کې بعدي پلانونو کې هم داسې څه اقدام په نظر کې دا هم په نظر کې نیول شوی دی؟ موږ د تورخم ښاروالۍ، کمیسارۍ، د افغانستان بانک، ملي امنیت ته دا دنده سپارلې ده چې دوی په سرحد کې د خارجي کرنسۍ د قاچاق مخنیوی وکړي. دا خپله یو ستونزه ده، هر څومره چې د دې کرنسۍ راکړه ورکړه او یا تګ راتګ د دې لیکې نه زیات وي، هماغومره په بازار کې ډېره زیات تکثیرېږي. د صرافیو راغونډول، دا خپله لاسرسۍ محدودول د کرنسیو څخه، او حتی د قاچاق مخنیوی، دا د دولت مکلفیت دی او په دې برخه کې باید غبرګون وښیو. تشکر. یو څه چې زه بېرته خپلې لومړنۍ پوښتنې ته راځم، هغه دا دی چې کله هم په ننګرهار کې د کالدارو د بندېدو کمپاین شروع شوی دی، یا ورسره ناامني زیاته شوې ده، او یا هم په قونسلګرۍ کې افغان ویزا اخیستونکو ته ستونزې پیدا شوې دي، بیا مبصرین داسې وایي چې دا ټول د کالدارو افغانیو د کمپاین تاسته چېله او عام ولس نه اخیستل کېږي. تاسې داسې کوم سیاسي اندېښنه لرئ، نه لرئ؟ داسې څه تشویش شته که نشته؟ یا دا څومره د خلکو دغه اندېښنه یا دغه تبصره څومره پر ځای ده؟ هیله مو دا ده چې هر څه ته باید بهانې ونه کتل شي او بهانې ونه لټول شي. راځئ پایلې کړو،
خپل کرنسی که په خپل هر فرد دغه مکلفیت وګڼي وظیفه وګڼي نو د نورو شیانو سره باید تړاو ورنکو. هر څه خپله سلسله لري، هر څه خپله مرحله لري، او ضرور نه ده چې مختلف تعبیرونه ترې د خوبونو وکړو او بیا په هماغه شکل ذهنیتونه یعنی دا نه مني چې ګوندې د کلدارو د افغانیو د افغانۍ ترویج کمپاین دي یو ډول د سیاسي فشار باعث شي تاسې هرګز هېڅ ضرور نه ده چې داسې تعبیر کړو. بله تشکر. من په خپل رسنیو کې ما لکه وړاندې چې ویل چې ستاسو په دغه افغاني ترویج اړوند خبرونه باندې ځینې نظرونه ستاسو لیدونکو ورکړي دي. د ننګرهار ولایتي ادارې د رسمي پاڼې منصف نادرزی په نامه یو ورور تاسو لیکلي چې افغاني دي بند شي خو د چور مخه دی ونیول شي، چې ورور په دې معنی چې خپل سر نرخونه باندې باید منصبین کنټرول لولي ترسو د زر کلدارو بدل کې ترې وس افغاني وانخته شي. دې ته تاسو پرې اشاره وکړه چې مطلق دا مثلا د اندېښنې پر ځای دا موږ په دې برخه کې کار کړی، شاروالۍ ته ترانسپورت ته چې مهم برخې دوی تشکیلوي هغوی ته هدایت شوي دي او دا به تعقیبېږي دوامداره. بله یو بل څه چې یو بل رول لیکلي دي چې د افغانۍ د مروج کولو لپاره چې کومه برنامه تاسو په کار اچولې ده فکر نه کوم چې موثره وي، ولې چې تاسې د دولتي چارواکو او مامورینو فیصدي او هغه خلک چې روزمره دولتي ادارو ته ورځي 100% خلک دي. آیا تاسې د ننګرهار مجموع نفوس ته په کتو دا کار به مو افغانۍ په دودولو کې ګټه وکړي، د خوست والي کار که وکړي د نتیجه به ورکړي؟ هغې ته اشاره کړه. معنی ستاسو د کمپاین تر اوسه په هماغه د ادارات ته د مراجعینو راتګ دی او د مامورینو راتګ دی، د دې سر دی هم شروع کړی دی. غوښتنه دا ده چې په ښار کې هم لکه وړاندې چې ما وویل چې د چا سره کلدارې ګوري باید تبادله یې کړي او مخه یې ونیسئ. نو د ولسونو غوښتنې دي یو دې برخه کې باید زه تاسو ته واضح ویم. د دې ورور سوال کېدای شي دا وي چې هغه مراجعین یا هغه مامورین چې په دولتي اداراتو سره راکړه ورکړه لري یا تګ راتګ لري فیصدي دومره نه ده، در حال کې دغه فیصدي په خار بازار کې د خلکو زیاته ده، نو ولې د هغې ځنه پایل کړی؟ د دغه پایل زموږ دوه عمده هدف و. یو هدف دا دی چې پایلې له ځانه وکړو، د خپلو دولتي اداراتو څخه وکړو. دویم هدف دا دی پرته له شکه دا به د دې باعث نه شي چې کلدار دې بند شي، ځکه چې موږ په اداراتو کې، بلکې دا یو بدیل دی، دا خلکو ته یو آگاهي ده، دا خلکو ته یو پوهاوی دی چې موږ وکولی شو دغه پیغام خلکو ته ورسوو چې د دغې د مخنیوي په خاطر باندې موږ سره همکار اوسي، نه تنها دا چې په دولتي اداراتو کې بلکې په ښار بازار کلي ولس کې هم د دې لپاره پوهاوی وشي او یو ذهنیت سازي وشي. تشکر. د ټولو لیدونکو کمنټونه چې ما وکتل تر ډیره هغه خبرې چې ما ته پرې بحث وکړو. مامن صاحب، ښه دلته همکاري هم اړینه ده، ولس نه څه ډول همکاري غواړي؟ دا سمه ده چې دا یو ملي مسؤلیت دی، زما مسؤلیت هم دی، ستا مسؤلیت هم دی، څوک چې افغان ځان ګڼي دا یې کرنسی ده باید وی کاروي، اما دا پروسه په کل کې نوې پروسه ده چې موږ نن کلدار اږدو افغانۍ مروجه کوو، ولس نه څه ډول همکاري غواړي؟ اول خو دا چې دا به ډېر د افسوس ځای چې موږ اوس هم په دې باندې قدم دو چې افغانۍ مروجه وو او کلدار لرې کوو، دا فکر باید ونه اوسي موږ او تاسو سره. به هر حال اوس دغه یو پدیده ده منځته راغلې، یو ستونزه ده، دې ته د رسیدګۍ په خاطر دا همکاري روحیه باید ډېره زیاته پیاوړې اوسېږي. مختلف تعبیرات ترې نه کېږي. همدغه ولسونه دي چې د همدغه کرنسۍ چلخت او د دې ساتل او د دې پالل د هر چا فردي مسؤلیت دی. که احیانا دوی سره په ښار بازار کې داسې چلند کیږي چې ګواکې دوی سره په نرخونو کې زیاتای کیږي، اړوند مراجع معلومی دي، لطفا لږ د ځان په زحمت کې هغه خپل ملي وجیبه دی ادا کی، اړوند ادارات په جریان کې واچي. بل اړینه نه ده چې هر څوک د ځان سره کلدارې او یا خارجي کرنسی په جب کې وګرځي، بلکې همدغه افغاني دودول، افغاني راکړه ورکړه زموږ ستاسو ملي مسؤلیت او ملي مکلفیت دی. کله چې ملي خبره کوو نو دا د هر چا مکلفیت دی. باید همکاري روحیه پیاوړې اوسي. د دې ترڅنګ موږ د سوداګرو څخه، د کوچنیو دکاندارانو څخه، د اصنافو څخه، د علماء کرامو څخه،
حتی په مکاتب او مساجد او په هنتونونو کې اړوند مسولینو څخه غوښتنه کړې ده، ډیره هدایات رسمي ادارات ته هدایات لیکل شوې دي تر څو په دې برخه کې خپل همکاري او جدي خبرګون وخایي او دغه روحیه ان شاء الله ژوندۍ ده. هیله مو ده چې ټول ولسونه، دا فقط د یو دولتي ادارې کار نه دی، مسولیت نه دی، بلکې د هر وګړي مسولیت دی او په دې کې باید هر سړی خپل رول ولوبوي. علما باید د منابرو له لارې ښوونځیو کې ښوونکي او په پوهنتونونو کې استادان باید کمپاین وکړي، د دې اړتیا ده. تشکر، خوشاله اوسې. په جرمی به هم وغږیږو. صحیح ده، کمپاین شروع شو، ولایتي اداره جدیده، دا یو اقدام دی. تاسې سرته رسوئ، سرغړوونکو سره څه کوئ؟ لکه څنګه چې ما مخکې اشاره ورته وکړله، مونږ د دې په خاطر باندې اړونده کمیسیون یا مسؤلین چې د دې لپاره ټاکل شوي دي په همدغه بادي میکانیزم یا فکر باندې لا د بحث لاندې دی چې د سرغړوونکو سره باید څه چلند وشي. البته پخوا یو کمیسیون ټاکل شوی و چې بیا هغه هم د نیوکو لاندې و، نو موږ دا ځل د هغې سره په توپیر یو بل کمیسیون چې د سار او د تطبیق مکلفیت لري په هغې باندې به بحث کېږي چې هره غوره لار وه په هماغه لار به ورسره چلند کوو قانوني. بله، د فساد یادونه مو خپله هم وکړه. تېر کې کمیسیونونه تر ډېره تر دغې نیوکې لاندې وه، خلکو ته یو ډول کار پیدا شوی و، یو ډول د غریبۍ لارې ورته پیدا شوې وې. دا مخنیوی یوازې په سار کې که نه بله لار هم شته؟ لارې شته، موږ هغه د بحث لاندې نیولې دي انشاءالله چې یو حل ته پر رسیږو. خو د هغې کمیسیون سره چون شکایات را رسیدلي وو موږ ته، او تېره ورځ ولسونو هم چې په ولایت مقام کې ډېره لویه غونډه دایره شوې وه، شکایت یو عمده داو چې هغسې کمیسیون نه غواړو. نو د هغې کمیسیون په توپیر اتمان یو بل بدیل باندې فکر شوی دی او په هغې به کار کوو تر څو دغه زمینه سازي بیا ونه شي. وروستۍ نیټه مو کومه یوه ده؟ تر کومې نیټې پورې په ننګرهار کې په نسبي توګه کالداره چلښت لري؟ لکه څنګه چې جلد ما په والي صاحب هدایت کړی دی چې د جدي د پایل څخه باید دوی خپل ټوله راکړه ورکړه او هغه بدیلونه چې دوی په نظر کې لري هغه په نظر کې ولري. جدي پایل دی. د دې تر څنګ موږ نږدې یا هم جواره ولایات چې عبارت له کونړ، نورستان او د لغمان څخه دی، له نیکه مرغه چې ټول والي صاحبان او اړوند مسؤلین په یو نظر دی، او ان شاء الله چې په مشترک ډول به د دې په مقابل کې جدي خبرګون ښودل کېږي. یعنی له جدي میاشتې لومړۍ نیټې نه وروسته هیڅوک د کالدار په جب کې نشي ګرځولی یا یې پرې راکړه ورکړه نشي کولی؟ اړینه نه ده چې وي کې مخصوصا سوداګر، ځکه دغه ډېره مهمه برخه د سوداګرو، د دوکاندارانو، د ترانسپورټ اتحادیې هغوی ته د تطبیق په خاطر باندې ویل شوي دي. پرته له شکه چې دغه نیټه چې والي صاحب اعلان کړې ده، د دې نه بعد به په افغانیو راکړه ورکړه صورت نیسي. تشکر. لویه جریمه به مو څه وي؟ لوړ مجازات به مو څه وي؟ لکه څنګه چې مې مخکې پرې بحث وکړ، په هغې باندې کار کوو، کوم میکانیزم او یا دغه چې ټاکل شوی د بحث لاندې دی. البته فکر پرې شوی، اوس شاید اړینه نه وي چې بحث پرې وکړو، خو فکر پرې شوی دی د تطبیق لپاره پرې کار کېږي، بیا به هماغسې اجرات کېږي. لکه څنګه چې تېرو حکومتونو حتی د بندي کولو فیصلې پرې کولې، دا ځل داسې شته؟ طبعا که په غټه کچه باندې وي باید داسې وشي، په لوړه پیمانه باندې چې څوک راکړه ورکړه کوي هغه قاچاق دی، جرم دی، او د قاچاق مخنیوی خپله جزا لري. تشکر. یو وروستۍ پوښتنه بس راټولو، هغه داده چې بیا هم د کوچنیو یا د وړو افغانیو غوښتنه ډېره کېږي. ښار کې لا هم خلکو سره هغسې وړې افغانۍ نشته، همدا اوس یوه ګونه دوه ګونه په ډېر کم شکل سره شتون لري. د دغې غوښتنې د پوره کولو لپاره په لومړي سر کې څه شی شوي دي په لومړنیو اقداماتو کې؟ منګه پرون که تاسې لیدلی اوسي د نمونې په توګه شخصا زه خپله رئیس صاحب د افغانستان بانک او اړوند مسؤلین بازار ته ووتو، او د 30,000 نه زیاتې افغانۍ موږ کوچنی بازار ته په خپل لاس باندې توضیح کړي دوکاندارانو ته، د هغوی په خوښه، د هغوی په لیوالتیا باندې. له نیکه مرغه هغه دوکاندارانو څخه چې وپوښتل شو، هر دوکاندار د افغانیو د ترویج فیصدي موږ ته 50 او 60% ښودله چې اوس راکړه ورکړه په دې کېږي، او موږ په کلداره کې منتظره شوي یو. ما لکه مخکې چې درته ویلې، دلته د ګټو خبره ده، او چې کله ګټې پکې
خوندی نه وي طبعا خلک همکاري بیا ډیره زیاته کوي نو د افغانستان بانک ته نن هم قدرمن والي صاحب رښتیا هدایت وکړلو چې تاسو هر ورځ د وړو پیسو ترویج په بازار کې فایل کوي او هر ورځ په یو منظم او مشخص مقدار سره پیسې باید دوی صرافانو ته دکاندارانو ته حتی که ضرورت وي بانکونو ته توزیع کړي تر څو د تشویش په بازار کې رفش بله همدغه ترجه دې میاشې پورې د ګوتو په شمار ورځې پاتې دي په دغه نیټه کې به دومره پیسې کوچنۍ په دې بانک کې وجود ولري یا د توزیع ظرفیت به زموږ د بانک کارمندان ولري چې ټول ښار ته کوچنۍ افغانۍ ورسره شي هغه غږی چې د بانک سره شوی دا اطمینان راکړل شوی چې کافي پیسې شته د پیسو د کمښت تشویش باید څوک نه لري پیسې شته تشکر ډیره مننه قدرمن د ننګرهار ولایت مرستیال تمیم عارف منصب ډیره مننه خپل وخت مو مونترک په پای کې کلنس پیغام لري کول شي دونکو ته وړاندې کړه مننه لکه څنګه چې زمونږ ټول باس د افغانیو په دوه ډولو باندې وو د افغانیو په ترویج باندې او هیله مو د ټولو هیوادوال څخه دا ده چې راځي دغه ملي مسولیت ادا کړو یو بل ته ګوتې ونه نیسو بلکې هر سړی د خپل فردي مسولیت ادا کړي له خپل ځانه د خپل کورنۍ نه د پایل کې ان شاء الله ډیر زور او ډیر کوتاک او ډیر فشار ته به ضرورت نه وي او ان شاء الله چې دغه قابل حل ده ستونزه تشکر د ننګرهار ولایت قدرمن مرستیال ښاغلی تمیم عارف مومن صاحب ډیره مننه چې خپل قیمتي وخت موږ ته راکړ او سټوډیو ته رالی په دغه مهمې ملي مسلې موږ سره بحث وکړ تشکر کورمودن خوشحاله اوسئ د انعکاس راډیو تلویزیون قدرمنو لیدونکو خوږو اوریدونکو په ننګرهار کې د افغانیو د بشپړ ترویج د کمپاین د پیل په اړه مو د ننګرهار له مرستیال والي ښاغلی تمیم عارف مومن صاحب سره زموږ د غلن ځانګړی بحث عملته ولیدو او امر دو تر بیا الله عمر شه